دی حدیث ته خو کې د خپل غور سره ووره نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای و درې تنه داسې دي درې تنه داسې دي الله تبارک وتعالى داغي منز نه قبلوي منز خو پرې دوا ولا ترفع لهم الى السماء حسنه اسمان ته داغي یونی کی هم نخیجی اسمان ته یونی کی هر څومره نیکی چې الله نه قبلوي یو نمبر ایک نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای العبد العابق تختیدل غلام غلام د مالک نه و تختیدو کنا ترسو پر چې دی واپس نه دی راغلی او د خپل مالک په لاس کې لاس نه دیخې الله د ده یو عبادت نه قبلی دویم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي والمرأة الساخط علیها زوجها دویم هغه ښځه چې د هغې نه خاوند خفه وي د کومې ښځې نه چې خاوند خفه وي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي نه مونځ قبلیږي او نه بل یو عبادت قبلیږي تر دې پورې ترسو پورې چې خپل خاوند دې ښځې رضا کړی نه دی ترسو پورې چې خپل خاوند رضا کړی نه دی تر هغې پورې د دې یو عبادت هم نه قبلیږي او حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي د کومې ښځې نه چې خاوند خفه وي په دې باندې د الله لعنت ورېږي تر هغې پورې ترسو پورې چې دې خپل خاوند رضا کړی نه وي زموږ پښتو معاشره کې دا شی ډېر دی که نه ښځې به لاړې شي د پلار کره به خفه کینی خپه به کینی او چې خپه کینی نو تاسو ته پته ده څه چل شروع کی یو کړس بیا موږ ته ټلیفون رکړی کومه وظیفه وکم کومه وظیفه وکم او د تسپو نه به کړس وباسي او مسله به ځان ته خاوند به خپه یې ته په دلته کې د مسلې نه پاسي نه دا عبادت یې قبلیږي نه نه لومبې لاړ شه خاوند دې رضا کا د کومې ښځې نه چې خاوند خفه وي حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي د کومې ښځې نه چې خاوند خفه شي په دې باندې په اسمان کې فرشتې لعنت وایي الله تبارک وتعالى فی لعنت وایي والناس اجمعین او تمام خلک فی لعنت وایي د کومې ښځې نه چې خاوند خفه وي او چې د کومې ښځې نه خاوند رضا دی د کومې ښځې نه خاوند رضا دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وایي د دې ښځې دپاره په اوبو کې میان په سړو کې میږیان په هوا کې مارغان او په اسمان کې فرشتې د دغې ښځې دپاره د معفرت دعاګانې غواړي د کومې ښځې نه چې څوک رضا وي خاوند رضا وي او حدیث مبارک کې راځي وایي کومه ښځه چې مړه شوه او خاوند ترې رضا و الله تبارک وتعالی ورته فرمایي زه جنت ته داخله شه زه جنت ته داخله شه حدیث مبارک کې راځي کنه أيما امرأة إذا صلت خمسها وصامت شعرها وأطاعت بعلها وحفظت فرجها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت أو كما قال عليه الصلاة والسلام نبي عليه الصلاة والسلام فرماي ويكم يخزي جدا سلور كارا كول سو كارا إذا صلت خمسها بينز وقت منزكو كم يخزي بينز وقت منزكو وصامت شهرها أو در رمضان المبارك روجيني وي او واطاعت بعلها د خپل خاوند تابعدار وا وحفظت فرجها او د خپل شرمګاه حفاظت کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای دا سلور خبر چې کمی خزه کې موجود وي سو خبري د منص پابندی د رمضان مبارک د روجو پابندی د خاوند تابعداری او بل د خپل شرمګاه حفاظت دا سلور خبر چې کمی خزه کې موجود وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای و چې کله دا مړه شي کنه الله تبارک وتعالى به فرمای فل تدخلی من ای ابواب الجنه شاءت د جنت په دروازو کې چې کوم دروازه خو خده پاغي دن نشه ای یو خاصه دروازه نه چې ته په روزدار او پر ځان له دروازه ده کنه د هر چا د پاره ذاکرینو د پاره ځان له دروازه ده کنه یو یو دروازه ده خو چې کوم خزه کې دا سلور خبرې موجود دي ته ټول دروازې اته واړه دروازې د جنت کولو دي چې په کوم ستا خو خی پاغه باندې ځه دا کوم خزه یو پکې هغه چې د کومې ښځې نه سره ځایي خاوند رضا وي او په دې کې ما وي مې کومه ښځه چې د رمضان مبارک روجي نیسي څه شی فرض روجي دي نفلي روجي نفلي روجه چې ښځه نیسي او خاوند په کور دی مسافر نه دی نو کو خاوند دی روجه ونی او خاوند په خفه او روجه به ماتي روجه به ماتي او چې کله نفلي روجه نیسي خاوند ته به وایي ستا اجازت شته چې زه روجه ونیسم کو خاون اجازه تو کو روجه دی ونی سی کو خاون اجازه تو کو نفلی روجه باسی نی سی الٹا او تو گناہ میلاویگی الٹا اور تو گناہ میلاویگی نفلی روجه کی د خاون اجازت دا شرط ته او دا یاد وساته د خزینه به د قیامت فورس د ټو نړمبه تفوس د خاون کیږي
حديث مبارك كرازي أول ما تسأل عنه المرأة يوم القيامة عن صلاتها وعن بعلها دخزنا دا قيامت فورز رنبي بحقوق الله كي تبوس كي دا منز بكيجي أو فحقوق العباد كي تبوس دا خاون متعلق بكيجي يو خزر على النبي عليه الصلاة والسلام تفرمي وإذا الله فاك في غنبر فما بعني دا خاون سحق شتري فما بعني دا خاون سحق دي النبي عليه الصلاة والسلام فرمي فإنه جنتك ونارك دا خاون ستا جنتهم دي وجهنم ديهم دي خاون دنا رزاو جنت تبزي خاون دنا خفو جهنم تبزي جهنم تبزي نو یاد اساتا خزا او حدیث مبارک کی رازی یاد اساتا الله کما کما بمڑلم بے یادو منو کما کما بدخپلی معاشری خرابی یادو منو زمون غمونو لراشا غمونو لراشا خزو لوی مصیبت رخ کڑے د غمونو نا چرت مڑے وشی پا لری لری زیکی پا لری لری زیکی دا خوز دا دلی بچلی گی او یقین او ساتا دا خوز چی پا لاری کمی زیاد دو چی کم غیبت کی کنا یر یقین او که دوی پا مڑی آر یعنی او که دوی پا دی وزر آر یعنی دا خوزو وزر لطلو غم لطلو دا پا شریعت کی حرام دی جائز ندی دا غم رازی پا خوزو نشتا دا پا سڑو دا دا پا چا دا دا پا سڑو دا دا اللہ دا پارا دا خپلی خزی چی لگی کنٹرول کو دا معاشرہ بسامیگی معاشرہ بسامیگی دویم دا چی کم نارینتا پا جوندانا باندے قتل حرام دی پس دمڑینی نے قتل اماغتا حرام دی مسئلہ فوشوئے کنا یو سڑے دا اغتا پا جوندانا قتل حرام دی او دقا سڑے مڑ شو خزی لدتا پا مڑینام قتل جائز ندی دا خزی پا راشو غوبل بجوڑ کی پا زوانے کے مڑتے ورگ چی وی نما ستا دے سدے چی تیینے ستا سدے تالا ورد قتل حرام دی دا بازی خو پاکی سامی تب اوچی دا پیسو دی خدای خبر چی که دی شدی تا میلاوی که همو ورگ پلان که رالا خدا خزی ورگ پلان که رالا دا دیسی خوگ جڑا که ورگ پلان که اپکی مشعور ای مشعور ای دا ویر دا پارا چا اگر آشی طولی خزی ورطا نیغ نیغ گوری ناغس اندر شروع که نورا دا پاخر که تو این دا شو دا این وسر شدی سلو یا کیسا شورو دا یقین پا اللہ وکم گا تر مقبری سر نزدی پاتی کی گو چھ مڑے وشی کنا سار منزل پاس مام بیا خبر جوڑا ار سار برازی ہو بٹا پر آلی ہو پاخر کی بسر نور طولی ووخ کی تو کی این بسر ووکی سم شیر ہے کنا سم کیسا دا حدیث مبارک کی رازی اللہ تبارک و تعالی تا دو آواز دیر زیاد ناخو خدی یو آواز دا گانو دویم آواز دا ویر دویم آواز دا ویر خزی چی ویر کوی بل خبره دا خزی چی دی حضرون رزی کنا دا دوی پلونه تون مرمیخ تا دا سخکار پروتی یا دا دروازی بانی بایدی سیا چوالی زکا دا خو بیاب من دا وی کنا سندک تا دا دی پلونه دی خود سوکی دی تو وی تاس تا چاو چی دا سندک تا وی چاس چا دا پیٹک تا دی پلونه با میخ تخکار پروتی یا با پاور پروتی چی دا ایلا ناوری چی خلق خبری که چی دا تلی گوره کم خزا چی دا خاون دا اجازت نا بغیر و تلا پا دی بانی دا اللہ لعنت وری که تراغ پوری ترسو چی دی کور تا واپس نی راغلی داری چی حضرون لزی چانا تا پوس کئی اللہ دا جینا کئی خو پری دا ودا کمی چی لگی سپنسری شکنا زبودی یا ما پا دی که اجازت تس ضرورت تی دا خو بگرد بیا زانی سابی نا بودی نا کو پا خڑ پوس و زین هم با دی دا خاون نا تا پوس کئی دا خاون دا اجازت نا چی بغیر دا درشل نا دی خپا بار کلا تر آغی پوری لعنت و تاوری که چی ترسو پوری دن نا کور تا نیرا غلی او زمون خو بیا زدا غشیر سیر پدی خاریو کی خاون چې نو کړل او ځکه نن دا خزه په انتظار چې ترسو بده وزي دی وزي نو هغه درشه د کور وزي بیا ټیم ته ګور زم ما خاون په پلان کې ټیم ته راځي دا طرف چې راځي چې ته چولی غون ته راغی چې را شکاری ګراته سیر اپنا چې دې کور ته راشي چولی ول راوړي غور تکی دې خبر اخلاص شي خزه په یوز یو سړی په بلز یاد اوس آتا کوم خزه چې او دا خزه چې غم لزینو ام بزان تیاری خزه چې غم لزینو ام بسکی زان با تیاری حدیث مبارک کی رازی کتون کم لعنتی دیو چاہتا چی قتل شدام لعنتی دا دا کم خز چی زان سنبال کی پلار باندی تیری کی کتون کم لعنتیان دی دا اللہ دا طرف لعنت را وری گی و کمی خز چی قتل شی پدی بانیم دا اللہ دا طرف سرا وری گی لعنت وری گی او بیا چی کم خز دا کور وزی و خوشبوی و لگی نبی علیہ السلام و سلام فرمائی ہی کزا و کزا یعنی اززانیا دا خدا سی دا سی دا یعنی زناکار دا کمه خزه چې خوشبوي ولګي دا دې ډېر پاک دامن خزه دا دې ډېر پاک خزه خو چې دا پردو نارینه په مخ کې لاړه په نارینه خوشبوي ولګي دا نبی علیہ السلام بدکار ای بدکاره تا خپل خوشبوي پردو سړو ته و نو یو په دې غمونو باندې سره ولې لګو کنټرول راولو کنټرول